یها اندرانا منع ہے دا کور دی دا اٹک د پول په ور لیکل پکار دی ته خو قاتل سره دا نیم جرم ضرور ومنه هغه که قتل کړی تا پې سیاست هم کړی وای پیغلې ستا قامت ته اخیري کلام به پیش کړم وای پیغلې دا څوک یاد کو چې په دوبۍ کې ډاکټر شهریار ته به په دوبۍ کې هغه ته به دا کلام ډالۍ کوم وای پیغلې ستا قامت ته غر لیکل پکار دی پیغلې ستا قامت ته غر لیکل پکار دی سو ټپې د په صادر لیکل پکار دی د گفتار غازی که ستوره ځان ته وایي نو زما سره خو نور لیکل پکار دی یها اندرانا منع ہے دا کور دی دا اٹک د پول په ور لیکل پکار دی یها اندرانا منع ہے دا کور دی د اٹک د پول په سر لیکل پکار دی او دې دربار کې د بوتانو پوجا پاټ دی په دې کور بره مندر لیکل پکار دی نور ښځې دا منم چې مؤنث دي ملالۍ ته مذکر لیکل پکار دی او نن نفس د منافق د پاره بند دی د الله د کور په ور لیکل پکار دی پښتونخوا د وخت دویمه کربلا کړه ستا د نوم سره شمر لیکل پکار دی چې د زړونو وحشتونه پیرانا شي یو مضمون په سپین سحر لیکل پکار دی چې د فکر چاپیرچل د ګلورین کړي سو لفظونه په پرهر لیکل پکار دی او په فتوا خو د چاپلارم کافر نکړو اوس بل څه په منظر لیکل پکار دی خپل زور ته مو ګوره دې جنګ کې ما غیرت هم کړی تا که نظام راوړی ما ته بغاوت هم کړی اوس چې مې لاس کې ټوپک ویني څوک به کله مني چې ګنې مونږ د دې نه مخکې شرافت هم کړی اوس چې مې لاس کې ټوپک ویني څوک به کله مني چې ګنې مونږ د دې نه مخکې شرافت هم کړی ته ګلاب ویني د ګلاب سرازغي نه ویني مونږ که یقین کړی سپرلی منافقت هم کړی ما ته وزرې دا خورې ورې بڼې وینو کې ما ته وزرې دا خورې ورې بڼې وینو کې جال که مضبوطو خو بلبل مزاحمت هم کړی ما تورتمي کې د ډیوو خبرې هم کړې دي خو ما د سوي پتنګانو تعزیت هم کړی ته خو قاتل سره دا نیم جرم ضرور ومنه هغه که قتل کړی تا پې سیاست هم کړی مونږ صرف ستاسو د ستم غندنې نه دي کړي مونږ د دې خپلو غفلتونو مذمت هم کړی یو ته مې نه پاتې کړي په سوالونو زارو یو ته مې نه پاتې کړي په سوالونو زارو مونږ بیا روانه موسمونو ته منت هم کړی تا صرف منځ کړی دی نور احتیاط دی نه دی کړی ما منځ نه پس بیا د منځونو حفاظت هم کړی تاسو اسلام سره د زړونو درغلۍ کړي دي ما د باطل سره په جار مخالفت هم کړی د انقلاب په سرې ډولۍ پسې به هم لاړم خو د آئین په جنازه کې مې شرکت هم کړی منظر یوازې جنگ ته نه دی پارولی پښتون منظر بیا په ډک ایوان کې حمایت هم کړی ډېره مننه جي ډېره مننه جي اخري کلام به درته ووایم بابا په ویر ده د دې چم بیبي جاړي د دې چم بابا په ویر ده د دې چم بیبي واوړېدو په شر زمان یازبین بچی په غم بیبي توره کړه بارودو جوړه شوي په قلم بیبي مړه شوه د ادم نه په جنت کې د ادم بیبي وران شه پېښوره که پښتون او غیرت لري واوړې د شلېدلي لوپټکې په تورخم بیبي تاسو خو د خپلو قدردانو پیغلو غم وکئ ما نه خو ضایع شوه په ټوپک بیبي په بم بیبي تاسو خو د خپلو قدردانو پیغلو غم وکئ ما نه خو ضایع شوه په ټوپک بیبي په بم بیبي او ته د جنت د دروازې نه تماشه کوه زه راتېروم د ورید نظام په جهنم بیبي ای د اواره موسم او باشي سیلۍ بنده شه ای د اواره موسم او باشي سیلۍ بنده شه ما ته د سرتوره کړه فاطمه د حرم بیبي دلته د دې وخت د عجب خان تشي خبرې دي هلته د پنجاب بقا ته ودرې د مریم بیبي دلته د دې وخت د عجب خان تشي خبرې دي هلته د پنجاب بقا ته ودرې د مریم بیبي هلته د انصاف ناوي په هر درشل ولاړه ده دلته ننم سوال دی په قانون د شیر عالم بیبي سپینه شوه د امن په سینګار تورس کڼی بابو سپینه شوه د امن په سینګار تورس کڼی بابو توره شوه زمانه پښتونخوا کې په ماتم بیبي او دا د حرمت بام دی ته مین نه یې زه په خدای مین هغې ته وایم ته مین نه یې زه په خدای مین هغه ته وایم چې کور ته ځي او بیت الله کې ته سر مات پاتې شي پیغلې کمسلو پسې مزه په منظر پسې ځه هغه پښتون سړی دی ذات خو به دې ذات پاتې شي